إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم صدق الله العظيم مخي آياتنك الله تعالى أهل كتابه دنیاوی خیانت هغه ذکر کو یعنی د مال په اعتبار سره چې په دای کې کوم خیانت او د هغې تذکره هغه بیان کړه. په دې آیاتونو کې الله تعالی د هغه کس باره کې 15 سزاګانې ذکر کوي کم انسان چې د ژبې پابند نه وي. په دنیا کې د وعده خلافی کوي، د وعدې پابند نه وي، داغه 15 اخروی عذابونه الله تعالی هغه بیانوي. یو چې کوم نن عهد دی او یو وعده ده، په دې دواړو کې فرق دی. عهد دی ته وایي چې دا د جانبینو د طرف نه وشي، موږ ورته وعد وعید وو. یو نیټه منځ کې خلق کی دی چې په پلانی تاریخ په تماله پیسې راکړي، زه به درته دا پلانې شی درکړم. که دې پیسې راکړې نو دا سیز به ته میلاو شي، که دې رانه کړې نو میلاو به نه شي. نو د دواړو طرفونه چې کله وعد وعید وشي نو دې ته عهد وایي. او وعده چې کوم دا د یو طرف نه کیږي، لکه یو سړی تا سره ژبه وکړي، وعده وکړي چې زه به پلانی تاریخ له تاله پیسې یا سو نیټه وي هغه بدله برابروم، نو دا د یو طرف نه وي چې هغه تاریخ راشي. نو که هغه کس هغه خپل وعده پوره کړه نو دی چې کوم ننو نه عند الله مجرم دی او نه د دې کس په نسبت مجرم دی. او که دا خپله ژبه برابر نه کړه، خپله وعده پوره نه کړه، نو دے د دې کس هم مجرم دی او د الله هم مجرم دی. لکه الله تعالی مونږ ته سره عهد کړی دی، مونږ دا وعده کړی ده چې ته زمونږ ربې، د الله تعالی ربوبیت مونږ تسلیم کړی دی. دې سره سره د الله تعالی چې کوم احکامات دي هغه مونږ تسلیم کړی دي، او د الله تعالی چې کوم نواهی دی کم سزونه مونږ منع کړی یو، په هغې باندې مونږ اقرار کړی دی چې مونږ به د دې نه ځان ساتو. نو بل طرف نه د الله تعالی مونږ سره دا وعده ده، دا عهد دی چې کله زما بنده په دې خپله وعده ټینګ پاتې شي نو ده ته به زه چن په آخرت کې یعنی د آخرت نعمتونه ورکوم. او چې کله نو دې ته عهد وایي، د الله د طرف نه اخروی نعمتونه، د بنده د طرف نه چې کوم ننو د الله هغه احکامات پوره کول شو. نو دې ځای کې الله تعالی چې کوم انسان خپل عهد نه پوره کوي یا انسان وعده نه پوره کوي، دا دواړه پکې داخل دي. که د هغې تعلق حقوق الله سره وي، که د هغې تعلق حقوق العباد سره وي، نو الله تعالی فرمایي چې په هغه باندې به 15 قسمه مصیبت وي په آخرت کې. د دنیا پریشانی خو به دا وي چې د به نه په رزق کې برکت وي، نه به په ژوند کې برکت وي، او نه به چې کوم ننو
دته خیر ملاویږي په دنیا کې، یعنی دته چې کم تقدیر کې کم سلیکل دي هغه وتم په تکلیف سره ملاویږي، کم انسان چې وعده خلاف کوي. او په آخرت کې الله تعالی وی چې څوک وعده خلاف کوي په دنیا کې یا د دروغو قسم په ذریعه سره سشه حاصل کی. حدیث شریف کې راځي کې یو سړی په دروغ باندې قسم خوري د یو سیس په حصول باندې چې قسم نه دا زما ده، اگر کو لګ ولی نوی د یو اون یو خرنده ولی نوی نو بیا هم په باندې د جهنم اور واجب ده. یعنی یو سړی په دروغ باندې قسم خوري چې قسم نه دا سیس زما ده. نن سبا چې کوم نن څومره قسمونه خلق خوري په د کاروبار په دې دنیا کې په دې لیندن کې چې تاسو وګورئ نو د دنیا خلک چې کوم نن دا قسمونه خوري، نو څوک چې په دروغ باندې قسم خوري د دې لپاره چې د دنیا په دې باندې حاصل کړي، اگر که هغه لګولې نه وي، پیغمبر علیه السلام ارشاد مبارک مفهوم دی که د یو اون یو خرنډه ولې نه وي او ده په دروغ باندې په قسم په ذریعه سره دا حاصل کړه، په ده باندې د جهنم اور واجب شو، دی به د جهنم اور ته خامخا رسی ده د دروغ قسم درسو پورې چې توبه هغه نه ایستلې. نو یو عذاب د ده اخروی هغه دا ده چې څوک وعده خلافی کوي د ژبې پابند نه وي که هغه مخلوق سره وي که الله سره وي، نو دی به د جهان دی به د آخرت د نعمتونو نه محرومه وي، دی به د آخرت د نعمتونو نه محرومه وي. او دویم عذاب هغه دا دی چې د سره به الله تعالی د رحمت خبرې نه کوي، د شفقت خبرې به نه کوي لکه کمی خبرې چې جنتیانو سره کوي. او دریم سزا به د ده داوي چې ده ته به د رحمت په نظر باندې الله تعالی ګوري نه، یعنی د قهر او د غضب په حالت کې به وي. او څلورم مصیبت او عذاب د ده دا دی په آخرت کې چې الله تعالی به دی د ګناه نه پاکوي. په ګناه په دنیا کې چې یو سړی الله د ګناه نه پاکوي د توبې توفیق ورته نصیب کړي، او دی به دک کسې ګناهګار د دنیا نه لړ شي د توبې، یعنی کوم انسان چې په دروغ قسمونه خوري په یو دنیا په اصول باندې چې یو شی د دنیا حاصلی او یا چې نه وعده خلافی کوي د ژبې پابند نه وي هغه انسان ته د توبې توفیق نه ملاویږي. دک کسې به دی د ګناه په حالت کې مري او دی به د ګناه نه او د جهنم د اور نه الله نه پاکوي، د جهنم اور به د ده دپاره د تذلیل سبب ګرځي. او پینزم عذاب هغه بچنو هغه عذاب علیم دی، دردناک عذاب، داسې عذاب چې هغه به خپله دردوله شوی وي، یعنی دی به هغه جهنم ته الله تعالی اولی چې په هغې کې چې کوم عذاب ملاویږي نو هغه اور او هغه عذاب به خپله دردوله شوی وي، یعنی هغه به دومره تیز وي چې ډیر د تیزوالی او ډیر د تپش په وجه باندې هغه جهنم هغه اور ته به خپله تکلیف وي چې الله تعالی زه خو دومره تپشت ما کې چې ما ته خپله د دې خپل ګرمایش نه تکلیف دی. انو چې کله هغې ته یو سړی اولی د سزا په طور باندې چې هغه ته هغه سره به هغه څه کوي، نو دا پنځه قسمه اخروي عذابونه الله تعالی د هغه کس په باره کې ذکر کوي چې کوم انسان هغه په دنیا کې د ژبې پابند نه وي، وعده خلافی کوي، او کوم انسان چې کوم نن په دروغو په قسم په ذریعه سره دنیا حاصلی. الله دې موږ تاسو ته دینه محفوظ وساتي. بل حدیث شریف مفهوم دی چې کله یو انسان ژبه وکړه وعده وکړه او د ده په زړه کې یا یو انسان بل نه قرض واغسته او د ده په زړه کې چې کوم نه مصممه اراده وي چې زه به دا حق دته ادا کوم، نو هغه که د احد د غرم رسره ولې نه وي الله تعالی به د ده د غیبو نه انتظام کوي. خدا تعلق د دې د دې زړه سره ده، ځکه یو سړی به قرض تا نه واخلي خو د هغه نیت د ورکولو نه وي، وا به اخلي چر راکه او بېغمه شه تې ته وایي، بېغمه شه یعنې صحیح دی ته بېغمه کوي خو نیت د ورکولو نه وي. نو چې کله یو انسان حدیث شریف مفهوم دی تا نه قرض واغستو او هغه د ورکولو نیت نه وي د اغستو په وخت کې، یعنی مطلب دا دی کوش وي ور به کوم کونه شو نو سړی قرضای چا وجه ده، نو دې انسان ته بیا توفیق نه ملاویږي د قرض د ورکولو او په دې قرض باندې به دې ذلیله کیږي رسوا کیږي به.
او چې کله یو انسان د ورکول نیت وکړ چې زه دا قرض اخلم د مجبورای د وجې نه زما ضرورت دی او زه به د خپل صاحب ته په پلاني نیټه باندې یا زه به ده ته زر تر زره ادا کوم، نو څومره چې ستا په زړه کې دا طلب د ورکول وي نو دومره زر به الله تعالی ستا د دې د ادا کولو انتظام وکړي. که د احد د غر مره سره ولې په تا باندې قرض نه وي الله به انتظام وکړي. نو په دې وجه باندې چې کله چا نه څه شی اخلی ژبه کوي نو د ژبې پابندي پکار ده. ته چې نیت کو الله وی زه به د الله چې کوم نه نو توفیق در کوم د دغه څیز د ادا کولو. نو فرمایي ان الذین یقینا هغه کسان یشترون بعهد الله چې دی اخلی په عهد د الله، یعنی دی واده وکي عهد وکي، یا دې د عهد نه بعض مفسرینو چې په کتاب د الله باندې و ایمانهم او په قسمونو خپلو باندې، یعنی په دروغ قسم خوري یا چې کمنو خپله کې جبه وکي واد وعید وکي په هغوی باندې دی واخلي سو ثمنا قلیلا دنیا لگا، یعنی دنیا کی کتو چا سره جبو کی یا وعدو کی یا قسم اخری پا دروغ بانی اغن مال حصول کی کاغر دیر معلوم من دا آخرت پا مقابلہ کی اغن لگ دے. نو اللہ تعالیٰ وی چا سو غہد او کی چا سره او اغا غہد مات کی وعد خلاپی او کی یا دے چا دنو قسمون اخری پا دروغ بانی دا قسمون پا ذریع سر دے سمنا قلیلا اغن لگ قیمت واخلی لگی پیسې واخلی، نو الله تعالی دې به دا سزا وي. اولائک دغه کسان چې دي لا خلاق لهم فی الآخرة نشته د هیڅ برخه د ثواب د دې په آخرت کې، یعنی دا چې کم اجر او ثواب د دې په بدله کې مونږ ته د آخرت نعمتونه به ملاویږي، نو الله تعالی چې د دې د آخرت د نعمتونو په باره کې صحیح څه نشته، بس هغه ختم شوه. الله دې ته مونږ وساتي. اولائک دا کسان چې دي لا خلاق لهم فی الاخره نشته د اس هی صد د په اخرت کې، ولا یکلمهم الله او خبر بن کای دی سر الله تعالی، نو خبر خو به الله تعالی کای جنتیانو سربوم کای جهنمیانو سربوم کای، خو جنتیانو سربا د شفقت او د رحمت خبر کای او جهنمیان ته په قهر او په غضب کې وي. نو دې دا کې لا یکلمهم الله کلام رحمت و شفقت، الله تعالی به دوی سره خبرې نه کوي د رحمت او د شفقت خبرې. ولا ينظر الیهم او نه به دوی ته ګوري چې رحم پې وکړي، یعنی دوی ته به د رحمت په نظر باندې هم نه ګوري، یعنی الله به ورته توجه نه کوي، بس فرشتو ته وایي چې جهنم ته وړی، الله به پرې پروا هم نه کوي. دا بنوي چې زما دا بنده په اور کې سوځي دی، دا چغې سوري وي اورې ګلګ دته متوجه شم، یعنی دنیا کې که یو سړی داسې برملا سزا ورکوي سړی سخته سزا، نو خامخا د چا په ترس راشي دغه چغو سورو د وجې نه، د چا په ترس راشي څوک اخلاص کی څوک ضمانت واخلي دی به چغې سوري وي، الله تعالی به ده طرف ته توجه نه کوي، پرېږده چې جهنم کې سوځي. ولا ينظر الیهم او توجه بن کوي دی ته الله تعالی، نه به ګوري دی ته د رحمت په نظر. یوم القیامت پرز د قیامت کې، یعنی قیامت یاد کو، قیامت خو سخت حالات دي چې په هغه سختو حالات کې تاته الله تعالی نه ګوري رحم دربان نه کوي، نو په دنیا کې بربان سره رحم وکړي، یعنی هغه سخت حالات چې هلته کې د هر انسان به ضرورت وي الته کې به الله پروا نه کوي، ګوري با ته نن په دنیا کې به درته څه وګوري. الله دې مونږ تاسو وساتي د وعده خلافای نه د دروغو نه. ولا یزکیهم او نه به پاکی دی لرا، یعنی مؤمن مسلمان که جهنم ته الله تعالی اولی د ګناهونو په وجه باندې، نو دا ګناهونه دنه د جهنم په اور لرې کوي، دا اوسپنه چې بټای کې سوځي لوار نو دا صفا کوي، تکیه سپاکیه چې سوی نرمه کړی نه، نو دک سه که د دنیا نه مونږ د ګناه د اخیر ځان سره وړو نو دا د جهنم د اور نه علاوه په بل اس نه پاکیږي، دلته کې صرف په توبه باندې پاکیږي لری کیږي. انو التکی که یو مسلمان جهنم ته الله تعالی اولی
نو هغه د دې لپاره چې دنه د ګناه د اخیره جهنم په دې اور لری شي او بیا چې د جنت په دې دروازه کې یو چینه د هغه ته آب حیات وای یعنی د ژوند اوبه هغه ته کې چې ولې یو غفور کینو دې به داسې خیسته راوځي اړو سوخوی نه چې د جهنم مس کړه دې او پته به نه لګی چاته په جهنم په جنت کې چې الک تچت تلوي نه وي یعنی تا باندې خو چاته د جهنم د اور آثار دي یعنی دا پته به نه لګي دا سی به هغه چینه کې صفا ستره شي او خسته بشي چې اړو سوخ په جنتیان ته پته نه چې د جهنم اور سکه دی او چې کله کم انسان کې دا مصیبت وي یعنی واده خلافی وي پکې د جبه پابند نه وي اوس ګور د جبه پابند سوک نشته او په دروغ باندې قسمونه د رز په سونو باندې خلق خوري یعنی څومره سخ وعید راغله دی چې په دنیا کې مې انسان د الله تعالی د نظر رحمت نه لري وي او هر وخت په لعنت کې مصیبت کې مبتلا وي د دنیا کارونه په مشکل کې وي او آخرت کې هم دا سزاګانې چې د آخرت دا سزاګانې چې د دنیا به سم مصیبت وي او دا خلق چې دن په دې کې سم ورغلط د دنیا د اصول لپاره د پیدا کولو لپاره خدا غمنس کې دنیا د بل څه خونښته کوي او سړی د جبې نه تختی خو د دنیا د وجې نه تختی چې پوېږي چې یو سړی تاوان کوي نو د تاوان په وخت کې د خپل جبې نه تختی او چې کله تاوان نه کوي نو بیا نه تختی بیا ډېر د جبې په نامه زما خدا یو جبه د بس وي زه د جبې نه رستو کی. اچھا کلم تاوان کوي یقین ساته خخ خلق تی او د خپل جبې نه رستو کیږي تاوان د سوغړ نه کوي دا خو امتحان دی پتا باندې تا نن تاوانو کو تا د جبې پابند شوي تو ګوره چې الله تعالی د دین رستو تا ته صدر کوي د دې په بدله کې تعالی سور لوی مقام درکې آخرت کې او دنیا کې مستعمل حال کې به کاروبار کې برکت واچي خو چې کم انسان تاسو په دې بازار کې وګورئ تاسو خپل هم تجربه شي عمرونه هم ډیر دي واسطې به راغلي وي خو چې کلم یو انسان پوه شي چې تاوان کوي د خپل جبه باندې ټینګ نه پاتې کیږي هغه په خوا خلکو هغه تل دي خارو لاندې دي چې هغه بس به یو خبره وکړه نو په خپل جبه باندې به ټینګ ولاړو که تاوان به کېده نقصان به کېده هغه هر څه ته به غاړه کېده کې خدا خو واده خلافي به نه کوله نو ځکه الله تعالی وایي چې دی به ولا یزکیهم او نه به پاکوي د لره د جهنم د اور نه د ګناون نه به نه پاکوي د توبې توفیق پول نه ورکوي چې په هغې سره د ګناونه لري شي چې دی د جهنم د اور نه بچ شي ولهم عذاب علیم او د دوی دپاره به عذاب دردناک وي اے مولمون دا سی عذاب بوی چا بخپل دردول شوی یا علیم مولمون دا اسم مقول سی غدا یعنی دا سی عذاب چا اغب دے دردی بے دردون کی عذاب بیاوتا واقعی دے ان اللذین بشکع کسان یشترونا چا دی اخلی بعهد اللہ پوادی دا اللہ تعالی باندی و ایمانهم او پا قسمون خپلو باندی سمنا قلیلا اغد دنیا لگا اولائک لا خلاق لهم دا کسان نشته دی دپاره اس عیسا فی الاخرت دا آخرت پا نعمتونو کی ولا یکلمهم الله او خبر بنا کئی دی سر اللہ تلا دا رحمت او دا شبکت ولا ینظر الیهم او نبگوری دی تا اللہ تلا دا رحمت پا نظر باندی یوم القیامت پر از قیامت کی ولا یزکیهم او نب پاکی دی لرا ولهم عذاب علیم او د دې لپاره عذاب دردناک دی.